معاشره کې بهترین شی چې دی هغه رویه ده او بهترینه رویه هغه ده چې هغه په شفقت او مهرباني او همدردی سره مخې ته راوړلی شي. حضرت انس رضی الله عنه د حضور صلی الله علیه و سلم حدیث مبارک نقل کوي، فرمایي چې څوک د مشرانو عزت نه کوي او په کشرانو باندې شفقت نه کوي، فرمایي چې دا زمونږ نه دی. دا ډیر درانه الفاظ دي مسلمانانو او حقیقت هم همدغسې دی. مونږ چې د بچو څنګه تربیت کوو، د بچو معاشره، د بچو ژوند، د بچو مستقبل به همغه شی جوړیږي. یو عالم فرمایي وایي زه په سفر باندې روان وم، تقریبا 3-4 غنټې سفر و د ټرین. نو ما سره خوا کې یو بل سیټ کې یو زنانه ناسته وه. هغه وایي چې زه کله ریل ګاډي کې کېناستم ریل کې، نو زما په دې زنانه باندې خیال شو، داسې کتابونه یې راواغشتل او هغه کتابونو مطالعه شروع کړه. تقریبا 3-4-5 غنټې چې څومره هم دا طویل سفر و، دا ټول سفر باندې د زنانه مطالعه کوله، کتاب یې کتو چې د هر څه کتاب و بهر کیف. هغه عالم فرمایي چې دا حیران کنه خبره نه ده چې د زنانه مطالعه کوله، دا ذهن او سوچ او عقل مني. لیکن هغه وایي چې حیران زه دې شي ته وم، حیران دې ځای ته وم چې د زنانه خو مطالعه کوله، ورسره یې وړکۍ بچی وه، داسې وه 8-9 سالو بچی به ویوه، دی هم په ټوله لاره د مور سره مطالعه کوله، په ټوله لار دی کتاب مخې ته نیولی او کتاب یې کتلو. وایي آخر چې کله دا سفر اختتام ته ورسېده، زه ورپاڅېدم، د زنانانو مې تپوس وکړو چې ستا خو سوچ او عقل مني چې تا مطالعه کوله، لیکن دا ماشومه زموږ ماشومان خو داسې نه وي، دا څنګه دی په ټوله لاره باندې بس تا سره هېڅ قسمه خبرې نه دي کړې او دې خپل کتاب باندې سر ښکته کړی او خپله مطالعه کوله. نو هغه زنانه راته فرمایي چې دا بچي دي، دا واړه دي، چې دوی څنګه تربیت کوي دوی هماغسې لویږي. د دوی په مخ کې چې څه عمل کوي، کم قسم افعال او کردار لوبوي، د دوی ذهن هماغه شانته کې جوړیږي. وایي دې زنانه راته ویل چې زمونږ کور کې 24 غنټې چې څومره مونږ ناسته پاسه وي زمونږ کور کې د وړو د غټو، نو زمونږ ټول بحث هغه د کتابونو نه وي. وایي چې زمونږ نور واړه دي که هغه وګورې، وایي چې زمونږ کور ته که راشئ، زمونږ کور داسې دی که ته به وایې چې لایبرري کې ناست یم، چېرته کتابخانه کې ناست یم. واړه غټ زنانه مردانه ټول مطالعه کې مصروف وي، اکثر اوقات زمونږ مطالعه کې تېرېږي. نو وایي چې دا ماشومه داسې بعیده خبره نه ده چې دی ما سره مطالعه کوله، د دوی ذهنیت مونږ داسې جوړ کړی، د دوی مخکې مونږ اعمال او افعال داسې کوو چې د هغوی ذهن دې طرف ته خپله جوړیږي. نو عالم فرمایي چې زه ډیر زیات حیران شوم کنه چې د یو بچي داسې تربیت کول، د یو بچي په مخ کې داسې یو اعمال، داسې یو افعال، داسې یو کردار کول چې هغه د بچي ټول مستقبل هغې سره روښان شي. هغه عالم فرمایي چې ما دا ذهن دا خبره ومنله چې دې بچي ټول علم دا او ټول مستقبل دا د علم سره دی. نو دا حقیقت دی مسلمانانو چې د بچو څنګه تربیت کوي، هماغسې هغوی چې لوی شي هماغه شانته کې ذهن یې جوړي. یو ویډیو مې کتنه، یو زنانه وي هغه خپل بچي ته وایي جنت ته به ځو، هغه بچی ورته وایي نه جنت ته به نه ځو، هغه جنت کې به هغه مالټو ته ځو. نو هغه زنانه وایي دا زما بچي دي، دوی ته زه دا وایم چې موږ مسلمانان یو، جنت ته به ځو. وایي بچي مې راته وایي چې جنت څه شی دی مورې؟ زه ورته وایم چې جنت کې مالټې دي، جنت کې سیوان دي، جنت کې قسم فروټ دي. وایي دوی وایي چې مورې کله به ځو جنت ته او کله به ځو جنت ته، جنت کې زما مالټې ډېرې خوښې دي. نو دا د بچو تربیت دی چې څنګه د بچو تربیت کوئ هماغه شانته کې به بچي لویږي. نو د تربیت سره لوی شی دا دی چې د بچو سره حسن سلوک، همدردی، شفقت او مهرباني او د رحم معامله ورسره کوي. مونږ تاسو د حضور صلی الله علیه و سلم ژوند دا یو کلاو کتاب دی، کتاب ګوره او عمل پې کوه، کتاب ګوره او عمل پې کوه. د حضور صلی الله علیه وسلم ټوله زندگی زمونږ ستاسو دپاره یو رڼا ده، یو لویه لاره ده، بس پیزا هیڅ ختمېدی نشته او هیڅ منځ کې رکاوټ نشته چې تا به چېرته غلط طرف ته بوځي. حضور صلی الله علیه وسلم
فرمایي چې حضور صلی الله علیه و سلم به منځ باندې کله ودرېدو او بچو به ماشومانو به شاته وجړل، نو حضور صلی الله علیه وسلم به د خپل منځ مختصر ک. حضور صلی الله علیه وسلم به کله په سواری باندې روانو، حضرت حسن رضی الله عنه، امام حسن رضی الله عنه ته په خپل اوګه باندې کېنولې. دا د بچو سره هغه مهرباني او هغه صله رحمي دې ته وایي چې څومره بچو سره صله رحمي کوي، څومره بچو سره همدردي کوي او شفقت معامله وسره کوي، هغومره بچي د هغوی ذهن سازي به ښه کېږي. څومره چې د بچو مخ کې ښه اعمال، ښه افعال کوي، ښه کردار کوي، هغومره به دوی مستقبل دا روښانه وي او د دوی دا ذهن به همدغه شانته کې جوړ وي. که موږ تاسو ووایو چېرې دا په څه پوهېږي، دا خو واړه ماشومان دي، لیکن دې ته موږ سوچ نه کوو چې دا واړه ماشومان خو یقینا دي، لیکن دا کم اعمال چې موږ کوو دا د دوی په ذهن باندې نقش کېږي. دوی چې غټ شي دوی وایي چې یاره ټوله دنیا همدغسې روانه ده، ټوله دنیا همدغه شانته کې اعمال کوي. که ته چېرته د دوی په ذهن کې د دوی ذهن سازي د ښو اعمالو طرف باندې وکړې، نو د دوی ټول ژوند به د ښه اعمالو بیایي. او که چېرته ته د دوی په مخ کې داسې افعال، داسې کردار لوبې چې هغه نیګیټیو وي، د دوی ټول ژوند به خرابي بیا مستقبل. نو د دوی دا ژوند، د دوی دا مستقبل، د دوی دا معاشره دا ما او تا پورې منحصره ده چې ما ته د خپلو بچو څنګه تربیت کوو او څنګه د دوی ژوند مونږه برابرو.